ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت خدای است خدای باوی دین محمد باوی مرگ و زندگی باوی دین محمد باوی خدای است خدای باوی دین محمد باوی مرگ و زندگی باوی دین محمد باوی دغا عقیده لري هر څوک چې مسلمان دی نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت دغا دا اللہ نبی دا زما استا نبی دا آخری نبی نبارازی بیا نبی دغا دا اللہ نبی دا زما استا نبی دا آخری نبی نبارازی بیا نبی دغا دا مکی دا قریش جانن فرمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوپ پیغمبر نازل داد لمرحم کتاب داد سلورم کتاب داد کل عالم کتاب شوپ پیغمبر نازل داد لمرحم کتاب داد گل نظیر منگول چی جوان دے او کزان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت پا محمد آخر زمان دے نبابل کتاب رازی راغلے چی قرآن دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے بل نبی بن رازی او دا زمون ایمان دے ختم نبوت
یدا صدق د صداقت هزه چرچی کیږي زمکه ساچ په اسمان تذکری کیږي زمکه ساچ په اسمان تذکری کیږي د صدق د صداقت هزه چرچی کیږي زمکه ساچ په اسمان تذکری کیږي زمکه ساچ په اسمان تذکری کیږي پاسړو کړو